Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaman Ummad Masoud de o Jamia Toyiba no Shera ki tadris te dama Jamia Usmania pe khawar na dars nizami faragat shwe de o Abdul Ali Khan University na MPhil rawan de Alhamdulillah mung ta time management workshop ke tashmuliyat mukammal hoshwa der behtareen workshop ho padhe rahe tareeke sara زمونگا چکم ٹیچر دے محترم ڈاکٹر عبداللہ عابد صاحب آغی مونگ دا ٹائم منیجمنٹ بارہ کے تفصیلی ورکشاپوں کو ندی وضاحت نہ پس مونگ تا پتہ ہو لگے دا چھ زمونگ نہ پر اخبر زندگی کے مخ کی سمر کوتا ہے شوی دی او یا پا عام معاشرہ کی سمر کوتا ہے روانی دی او زمونگ دا معاشرے چکم دا نقصان اسباب دی اغم ٹول مخ ترادل چھ نن زمونگ معاشرہ کے مونگ رول ماڈل نہ جوڑی گو دے ٹائم مینجمنٹ نہ کہ دو جنم تو وعدہ خلاف ہم ڈیر راضی او وعدہ خلافی چی جوڑی گی اغم ددی وجہ نہ کی گی چمنگ ٹائم پاسداری نہ کو مونگ یو وق یو تو ورکڑی ہم بل تم ورکڑی یو وق کہ یو سوچم کڑی بل مم کڑی نہ سپا دشی چاہ تب چکم دنو مختور نیشو نہ اصل دے کے عمدہ غری نہ دادم ٹولے معاشرہ کے دا محنت پکار دے زمون سرکاری محکموں کے پکار دے پرائیویٹ محکموں کے پکار دے بلکہ زو سوچ کوم چې زمون دا کم مزدور کار تب کرا یا چې کم دا کم دا هنرمند تب کرا کم جون وتا تعلیم یافتہ نه وای غدیم پر خپل فیلڈ کې د خپل هنر چې کم دی دا یو تعلیم دی چې دین پر دې باندې پوه شي دی یو ویجن جوړ شي چې یو مستری چې هغه وي چې زه بلس کال پس کم ته ځان رسوم په سنگ بازار پوه یم په سنگ بازار وخت تیروم دین علاوه چې نور سمرا د معاشري افراد دي چې ټول ته دا خبر ورسي دا پیغام ورسي نه غیر لپاره زمونږ خدا هغه دی چې دا سوشل میډیا باندې کوم د دې خدمات دي چې دا مزید وسیع شي چې زموږ په دې کې پی کې کې الحمدلله داسې ورکشاپونه کیږي او داسې یو ادارې شته چې هغې په دې معاشره کې د دې هغه اصل چې کوم نقصان دی د هغې د ختمولو دپاره مسلسل په کوشش کې دي نو ټول شکریہ ادا کوم څومره چې دلته کې زمونږ نور سټاف او جناب عمران صاحب چې ډېر محبت یې وکړو درې ورځې او مشقت یې وکړو دین علاوہ سید عبداللہ شاہ سے مشکور یوں چھ سنگا خیر طریقے سے ریدہ مینجمنٹ اوکو دے او مخ کی اللہ تعالیٰ نہ دا دعا کو چھ زمانگ استاد محترم تا دے اللہ پاک لوے جند ور کی دے چھ کم ویجن دے کم سوچ دے او کم برے معاشرہ کی دا مینجمنٹ دا پیغام عام کول دی اللہ تعالیٰ دے آغسیو کی چھ کم دا پاردی سوچ کر دے